نن په سیاست کې هغه وښو چې اور او اوبو یوځای شو یعنی د جمعیت علماي اسلام د تحریک انصاف سره ملاقات او د تحریک انصاف د جمعیت علماي اسلام زی تراتګ حضرت مولانا فله رمضان صاحب سره په سیاسي امور خبرې اترې او اندرونی چې کومه پټي خبرې شوې دي دغه خبرې بر سره ننني ویلاک کې شامل اوما چې زرای مطابق یو سیاسي خلک پي او دومره لوی غونډه بکیږي او سیاسي خبرې لیکيږي نندته اندروني خبرې کوم چې په سیاست کې مولانا فضل الرحمن صاحب دا د تحریک انصاف سره دراروان الله یمن لپاره څه خبرې کړې دي چې د سیاست بادشاه وی لیکيږي حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب کوم چې د جمعیت علما اسلام مشر دي هغه سره چې د دا تحریک انصاف د وفد کم ملاقات شوه دي او کم خبري اترې پکې شوه دي او د ننن کم په سیاسي موضوع باندې موضوع باندې خبري اترې شوه دي په دای حواله سره بد سرنن اهم خبري شریك کومه چې بدغه موضوع کې نننه د زراعي مطابق کم خبري موږ سره شریک شوه دي د غټوري خبري سره پدی ویلاک کې شریک کومه اقدرمند زاخری وب مرزا یو متوسطنيخ په خپل پانه حاضر یو مدایسياسي ویلاک سره ستاسو محامو حاضر یم نن نو د حضرت مولا انا فل رمان سپ سر چکن ملاقاتونه شوی دي په کم حواله سر ملاقاتونه د تحریک انصاف د وفد چوی دي اسد قیصر سپ پدغه وفد کې شامل علي محمد پدغه وفد کې شامل بريستر سپ پدغه کې او حکيم خان چې کم د سواد سره سابقه ام ای پی او هغه هم په دغه وفت کې ناستو او نور ګنشمیر ملګری هم او د حضرت مولانا فلرحمان صاحب زوی هم کمچې ایم ان ای تر شوی دی او وزیره سابقه هغه هم په دغه ملاقات کې ناستو ډیر زیات خلک په دغه حواله سره خبري اترې کوي چې د 100 جوحاتو هغه خلک چې هغه یې په سیاست کې مولانا فلرحمان صاحب باندې ډیر زیات ټکو نه کړی دی ډیر زیات تنقید یې کړی دی د ډیزل دی دی د لفظ نه علاوه بل لفظ نه د غشتل شوی د فضلونه علاوه بل لفظ نه د غشتل هغه جمعیت علما اسلام چی بل ترپ ته هم د هغوی د لیډرشپ د اغوی سینیئر وفد چکم د هغی هم په عمران خان سره باندې په تحریک انصاف باندې چکم ټکونه او کم سخت الفاظونو جنگ به کیدو نن حالات سب بل ترپ ته لاړل نن ویلیکي داسه چراروانه حکومت عملی را روانه حکمت عملی چې کومه ده نو اغا د تحریک انصاف د پیپل پارټي سره هم جوړ تور چالو دي او دا غیره علاوه د امورانه فلرمان سیبو سره هم خبرې اترې روانې دي پیپل پارټي هم ډیره زیاته کنفیوز شولا په دغه خبره باندې کنفیوز شولا چې هغه یې سره خبرې اترې روانې وي د را روان د اقتدار د پاره د را روان د اقتدار جنگو اچان په دغه کې نوا شریف سی ابراغه او نوا شریف سی بسر خبره اتر روانه شولي او اغه ته بهر با بنیاد باندې کتا سو وګوره نو ریلیف ورکول کیږي کآ عدالتونو طرف نه دی کدی بل طرف نه دی نو هغه سره خبره اترې ټیک شولې خود دلته خبره د جمعیت علماي اسلام او د تحریک انصاف کیږي ننبه درته پدغه خبره کی خبره, خبره کوچی زیات تر ویل کیږي چې په د مولانا سېبو رشتہ دارو کې مړي شه او د هغه د فاتح خانې د پاره چون کې زمونږ د پښتنو روایت او زمونږه کلچر زمونږه ثقافت هم دغه دی زمونګه طریقه‌کار هم دغه دی چې چرته هم مړې وشي نو آلته کستا زرهاو اختلاف په سیاسي نو هلته ورتګ دی سیاسي اختلاف په آلته ورځي او دوابه کې هغه سیاسي اختلاف په یو ساید ته کیدی په دغه دوران کې چې کله گاډې وروته نو دا اسد قصر صاحب دغه غاډي کې ناستو او ډرایوینګ ته علي محمد صاحب ناستو سپیکر سابقه سپیکر صاحب اسد قصر صاحب سندې صحافیان بهرځ کې موجود نو وي نو صحافی ته تاسو کو چې تاسو نن راغلي وي او دا اما حضرت مولانا فیررمان سیف سرستاسو ملاقات و شو ډیر عجیب شنته خبره ده چې او اوبه یو ځای او شولل چونکه په سیاست کې کومګه وګورون تاسو ناشنا خبره نه ده خلک کې ډیر سکی کومګه اوس پد بلديات او الیکشن کې وګورو نو عوامي نېشنل پارټي او جمعیت علماء اسلام په یو پیج باندې راغلو دا ډیره زیاته ناممکنه و حکومت وګورو نو دلته یو طرف ته يهودي جند بل طرف ته حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب ته زیاته د ډیره طرف نه لیدر شپ لیدر چې کوم عمران خان صاحب نو هغه به دا خبره کوله چې دا ڈیزل او فضلو اور ډیر عجیب الفاظ سره به مولانا فضل الرحمن صاحب ځان ته مخاطب کو خنن کوم وګورو نو هغه وی چې اراد از مون خو راغلو د دوا د پاره خو دلته د زراي نه د معلومات راځي ویل کېږي چې د دوی سیاسي موضوع باندې هم ډېر زیات خبرې اترې شوې دي او په دغه سیاسي موضوع کې دراروان لا هي عمل د جوړولو لپاره او د عمران خان د ریلی په حواله سره خبرې اترې شوې دي کومنګ وګورو مولانا فضل الرحمن سي په سیاست کې یو اهم کردار دي ډېر خلک په پاغمانی تنقید هم کوي خو کومنګ وګورو نو کوم حکومتونه چې هم جوړ شوې دي هغه د هغه هیصه جوړه شوې ده کوم حکومت کې هغه هیصه نه داغشته هغه حکومت ن د چالي دله او ډیر مشکلات هغه مخه تراغلي دي څنګه چې عمران خان سیپتا مخه حالات داسیو نو ننني دغه بریکینګ نیوز دي چې کوم خبره اتره پس را روانه اللهم ل پارشوي دي او کومې شوی دي ترنور خبرو د پاره بمون سره وسيګې ان شاء الله تاسو سره به نور موضوعګان وباندې په سیاسي موضوعګان وباندې خبره اترې کوو والسلام